بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل ته رالمه. 12th August Ease of Access Center part number 3 دا موږ سره afternoon shift دی 3 بجې دې کې به انشاءالله Ease of Access Center part number 3 وایو. زه رالم سټارټ ته کنټرول پینل ته Ease of Access Center باندې ما کلیک وکړو. make the keyboard easier to use ته رالمه. دې کې ما سره څلور ډوله کیز دي. یو موس کیز دی، بل سټیکی کیز دی، بل ټوګل کیز او بل فلټر کیز. موس کیز څه دپاره استعمالیږي؟ فار ایگزامپل ستا موس کار نه کوي، موس پیډ ستا کار نه کوي یا تا سره موس نشته او ته وایې چې زه کیبورډ څخه د موس کار والمه، نو موس کی به ورته آن کړي. دې کې به چیک ولګې، اپلای به کلیک کړي. کله دې چې اپلای کلیک کړو اوس ته نومیریک کیپیډ به تھرو باندې کولی شي چې موس موومنټ ورته وکړي. څنګه به کې که تا سره چېرته لیپټاپ وي، لیپټاپ کې به ته نملاک آن کړي. نملاک ته چې کله آن کړو اوس ته کولی شي چې 4 باندې دې خوا لاړ شي. دا ګورې موس درته ښکاري. 2 باندې لاندې راشي، 6 باندې دې خوا ته راشي او 8 باندې بره لاړ شي. خو دې سپیډ سلو دی. یا سیټینګ موږ نه دی کړی. سیټینګ به کوم ځای نه کوو، سیټ اپ موس کیز ته به راشو. دې ځای کې به تاسو ته زه دې ځای نه سټارټ واخلم او تر دې ځای پورې به تاسو ته ووایم. نمبر 1 ټرن آن موس کیز دي، منه خو پوه شولې، دا خو همدا چیک موږ ولګاو. کیبورډ شارټ کټس، فار ایگزامپل زه غواړم چې موس کیز دا کیبورډ په تھرو باندې اوپن کړم بغیر له دې نه چې ایز اف اکسس سینټر ته زه راننوځم، کنټرول پینل ته راشم، ایز اف اکسس سینټر ته راشم، بغیر له هغې نه زه غواړم چې شارټ کټ باندې دا اوپن کړم. نو ټرن آن موس کیز کې به چیک ولګي. دلته لیفت آلټ، لیفت شیفت او نملاک چې ته کله یو ځای پریس کړي درې واړه کیز، نو تا ته به اتومیټیکلي یو میسیج درکړي. څنګه میسیج به درکړي؟ ډسپلی وارنینګ میسیج ځکه موږ چیک لګولی دی. میک ا ساوند، یو ساوند به هم در سره درکړي. زه فار ایگزامپل ما راته میسیج راکوه، ما راته ساوند راکوه، بس لیفت آلټ، لیفت شیفت او نملاک چې زه کله پریس کړم درې واړه یو ځای، نو ما ته به اتومیټیکلي موس کیز آن شي. که زه ورته یم نه میسیج هم راته راکوه، اواز هم راته راکوه، نو دا د دې شارټ کټ دی. ټاپ سپیډ پوینټر سپیډ دی که نه، زه غواړم چې دا لږ تیز کړم. های اکسیلریشن دا به هم ورته فسټ کړي. اپلای او اوکې، بس که اوکې نه وخیم صحیح ده. اوس تاسو راشئ 4، نو سپیډ یې لږ څه ناڅه تیز شو. 8 برابر دي. زه یم دې نه هم راته تیز کا. یا زه غواړم چې بعضې ځایونو کې د ماته سلو وي. هولډ ډاون کنټرول ټو سپیډ اپ اینډ شفټ ټو سلو ډاون. که دې کې چیک ولګې، اپلای دې کلیک کو. اوس که فار ایگزامپل ته کنټرول نیسي او 4 مې فار ایگزامپل وواخلو نو څومره تیز تیز راته دي. صحیح ده. 8 برابر دي. او که اوس شفټ زه ورسره ونیسم، شفټ نو ډېر سلو به ځي، ځکه چې بعضې ځایونو کې 2 اپشن یا 3 اپشن څنګ په څنګ وي او ته وایې چې زه موز لږ موو کړم، نو شفټ به ورسره ونیسي او لږ یې موو کړه. صحیح ده. ادر سیټینګس، یوز موس کیز وین نملاک از آن اور آف. موس کی دې ماته کله کار وکړي چې کله نملاک آن وي که آف وي. زه ورته یم آن دي، زما سره آن دی. ډسپلی د موس کی آیکن آن د ټاسک بار. دې ځای کې د ماره دا آیکن ښکاري لکه څنګه چې اوس ماته ښکاري. یا زه به راته نه دی ښکاري، دې نه کلیک څه که اپلای، اوس به تاسو ته نه ښکاري. دې به راته شو یې که یس اوکې، دې نه کلیک څه که. دا موږ سره و موس کیز. میک اټ ایزیر ټو ټایپ. ټرن آن سټیکی کیز. سټیکی کیز دا هغه چا ته پکارېږي چې خدای نه خاص سره چا ګوتې نه وي یا یوه ګوتې وي او هغه غواړي چې شارټ کټ یې بیلې بیلې پریس کړي. لکه کنټرول ایس دی که نه، دا به زه یو ځای پریس کوم. کنټرول ای، کنټرول ډي هم دغه شان، کنټرول شفټ ډي دغه شان نورې شارټ کټې چې کومې دي. صحیح ده. دا به زه یو ځای پریس کوم. خو که ټرن آن سټیکی کیز کې چیک ولګوم، اپلای کلیک کړم، اوس به زه هر کی بیله بیله پریس کوم، ځکه چې ما ته وایي ګوره دا ما کلیک کړو. دې ځای کې زه نوټ پیډ ورته لیکم، دا ما اوپن کړو. کنټرول ایس مې پریس کړ، بیل بیل راته راغی همدغه شان. فار ایگزامپل کنټرول ډي، کنټرول ای فار ایگزامپل دغه شان، کنټرول او. صحیح ده که نه؟ یعنې اوس زه کولی شم چې هره کی بیل بیل پریس کړم. سیټ اپ سټیکی کیز دې څه مطلب دی؟ دلته ما سره سیټینګس موجود دي لکه څنګه چې د موس سیټینګس. شفت چې کله ته 15 ځلې پریس کړې تا ته به اتومیټیکلي سټیکی کیز آن شي. هماغه شان میسیج درکړي او بالکل
چې کله اون کیږي تا ته به میسج درکړي کله دې چې 15 ځلې شیفټ پریس کړه ساوند ورسره درکړي او log modifier keys when pressed twice in a row کله چې دوه دانې ته یو ځای پریس کړي modifier کنټرول شیفټ یو ځای پریس کړه نو تا ته به بیا دا لوګ کیږي ګوره اوکې مې کلیک کوم زه رالمه نوټ پیډ ته کنټرول شیفټ ما یو ځای ولیو او اس وکمه دا اوس ماته نه راځي ځکه چې ما دوه دانې یو ځای پریس کړي بله خبره څه شی ده turn off sticky keys when two keys are pressed at once دې معنا دا ده چې کله زه دوه کی په یو ځل باندې پریس کړم لکه دا خو زه ورته اون کړم که زه راځم فار ایگزامپل کنټرول اس پریس کوم ماته اوپن کیږي خو که زه یو ځای پریس کړم کنټرول اس اوس راته بند شو اوس په کار نه کوي ځکه ورې کنټرول اس اوس کار نه کوي کنټرول اس اوس کار نه کوي ځکه چې ما دوه کی یو ځای پریس کړي موډیفایر کیز دې ته وایي چې کله ته کنټرول شیفټ سره یو ځای ونیسي او اس بیله پریس کړي صحیح شوه turn off sticky keys when two keys are pressed at once دې معنا دا شوله چې ته کله کنټرول اس یو ځای پریس کړي یا شیفټ اس یو ځای پریس کړي نو البته ته بندېږي فیډبیک play a sound when modifier key are pressed دې معنا دا ده لکه څنګه چې موږ توازن راکاو کله چې زه کنټرول پریس کوم یا شیفټ پریس کوم یا الټ یا ډیلیټ پریس کوم نو ماته اتوماتیکلی خپل आवाज راکوي نو بالکل ډسپلی د سټیکی کی آیکن اون ټاسک بار کې د ماته آیکن راځي بس خدا آف دی صحیح شو دا به اون کما اپلای وکړم کما ماته اتوماتیکلی هغه آیکن شوش صحیح شو کلیک می دیس تک اوکې می کلیک دا موږ سره سټیکی کیز ټوګل کیز څه ته وایي turn on toggle keys for example ته چې ماته د درې بټنې چې کومې دي کیپس لاک نم لاک او سکرول لاک زه چې کله دې درې واړو بټنو کې یو کی هم پریس کما نو ماته د خپل اواز کې یو قسم اواز ګورې زه کیپس لاک پریس کوم اواز راته کوي نم لاک اواز راته کوي سکرول لاک صحیح شو دغه شان اواز ماته کوي کنه دی په کار کلیک 30 تکا هم دغه شان بل ما سره څه شي دی turn on toggle key by holding down the numlock key for 5 seconds کله چې زه numlock key 15 سکندو لپاره پریس ونیسم نو ماته به toggle key خپل اون شي د شارټ کټ دی turn on filter keys د دې لپاره پکاريږي چې فور ایگزامپل ستا ټایپینګ مخه ونیول شي یا فور ایگزامپل بعض وخت ته ډیر زیات تیز ټایپینګ کې تا نه دویمه کی زر وهل کیږي زر در پریس کیږي ته ورته وایي چې هغه کی راته مپرېږه د هغې مخه ونیسه پریونټ کړه یا بعضې وخت فار ایگزامپل تاسو ټایپینګ کوئ ستاسو ټایپینګ زر زر نه لیکل کیږي هغې وجه دا وي چې ټرن آن فلټر کیز کې چک لګېدلی وي دلته ما چک ولګاو دا مې اپلای کړه اوس که زه کله فار ایگزامپل ټایپینګ کوم دغه شان پریس به نیسم زه به دې ته اوس صبر کوم صحیح شو دغه شان دا سیټینګز هم لري صحیح ده ګورې دې ته دا خو همدغه ټرن آن فلټر کیز و turn on filter keys when right shift is pressed for 8 seconds کله چې right shift چې کوم دی تاسو سکرین باندې ښکاري دا چې کله 8 سکندو د پاره پریس ونیول شي تا ته به فلټر کی آن شي میسج به هم درکې دی نه مخکې چې yes or no yes مطلب راته آن کا no مطلب مې راته آن کوا تا ته میسج درکې ساده خوخه make a sound when turning a setting on or off تا ته به sound هم سره درکې turn on bounce keys turn on repeat keys فور ایگزامپل turn on bounce keys وتواله ما دې ټیسټینګ دلته کتلی شي دې ځکه ګورې ورته دغه شان اوس چې کله ته په یو کی باندې ډېر پریس وکړې هغه به ته دوباره نه لیکل کېږي صحیح شوه اوکې یو ځلې به لیکي ګوته به دې څه کوي بیا به یې لیکي صحیح شو دا بونس کی دې ته ویلی شي ریپیټډ کیز دا دې ته ویلی شي چې کله ته په یو بټن باندې پریس وکړي ته به ورباندې پریس کې تر څومره وخته پورې دې ځای کې د هغې سیټینګز موجود دي دا خو د دې سیټینګ وګڼه ده صحیح شو دا خو د دې دي how long should the computer wait before accepting keystrokes زه ورته یم چې فار ایگزامپل 2 seconds ګورې ورته ګوره اوس بله نه علي دا کې مې ورته ولیکو 2 سکنډه صبر به ورته کې بیا به کې ورته لیکي صحیح شو که فار ایگزامپل 0.5 ورته والا ما نیم سکند فار ایگزامپل یو دی ورته ولیکو نیم سکند صبر کې به ورته یو لیکي دوباره صحیح شو زه ریپیټ ته راغلم د سیټینګ مې سره دې ځای کې موجود دي ګورې ورته how long do you want to hold down a key زه ورته یو سکند دپاره
ignore all repeated keystrokes, slow down keyboard repeated rates. For example, ignore all repeated keystroke باندې مې کلیک کړل د ټیسټینګ کول غواړم وای باندې کلیک کوم. صحیح شو. دغه شان زور ته how long should the computer wait before accepting. زور ته چې دا د ماته 0.3 پورې صبر درته وکي. How long should the computer wait before accepting subsequent repeated keystrokes. دا مې هم for example ورته 0.3 واغېستو. تاسو ورته وګورئ. یعنی دا settings دي صحیح ده. بهزر علامه make the keyboard easier to use تا دې باندې مې کلیک وکړو دې باندې دا باوس مې واغېستو. بل ما سره other settings دي. beep when keys are pressed or accepted. لکه څنګه چې تاسو आवाज اورېده دغه شان आवाज به تاسو ته کې چې کله کی accept کوي یا پریس کیږي. display the filter key icon on taskbar. taskbar کې د ماته د filter keys icon راځي. صحیح ده که دا موږ سره filter keys. بل option موږ سره څه شی دی make it easier to use keyboard shortcuts. underline keyboard shortcuts in axis keys. دې باندې ما چې کو لګاو دا مې اوکې پریس کو. اوس چې تاسو کله alt پریس کړئ لکه زه دلته رایټ کلیک کوم دې ځای کې ماته دا کوم شارټکټ والا کیز چې کوم دی ټول راته انډرلاین شو. یعنې فار ایگزامپل دلته رالم اورګنایز ته رالم لیاوټ ته رالم مینیو ته رالم دې ځای کې چې کوم تاسو ته ښکاري دا هر یو دې ځای کې ته فار ایگزامپل یو شارټکټ به پریس کړئ وی کې دې پریس کړئ تا ته به ویوز اوپن شي ویو alt وی ریفریش به زه ووهم alt وی سوري هلته ما فلټر کیز کې چیک لګولی دی نو دې د وجې نه چې دی ماته دا نه کېږي صحیح ده. نه به کلیک ایسته کړم دا به اوکې کړم ایسته شو alt وی ماته اتومیټیکلی به راشي alt ټي اتومیټیکلی به ماته اوپن شي. یا زه راځم فار ایگزامپل ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک کوم زه ورته یم چې ریفریش دی دې زر پریس کړی شم رایټ کلیک ای رایټ کلیک ای رایټ کلیک ای ځکه چې په ریفریش کې ای انډرلاین دی. که زه نیو ته راځم رایټ کلیک ډبلیو اف فولډر راته راغی نو اتومیټیکلی به ماته فولډر د شارټکټ په تھرو باندې راځي. بیا زه رالم ایس اف اکسس سینټر ته بل option څه شی دی prevent windows from being automatically arranged when moved to the edge of the screen. دا مو دویم پارت کې ویلی دی هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره دریم پارت څلورم پارت به انشاءالله بله ویډیو کې وایو. لیکي دوباره صحیح شو. زه ریپیټ ته رالم دې سیټینګ مې سره دې ځای کې موجود دي ګورې ورته how long do you want to hold down a key زه ورته یم یو سیکنډ دپاره ignore all repeated keystrokes slow down keyboard repeated rates. for example ignore all repeated keystroke باندې مې کلیک کړل د ټیسټینګ کول غواړم وای باندې کلیک کوم صحیح شو. دغه شان زور ته how long should the computer wait before accepting. زور ته چې دا د ماته 0.3 پورې صبر درته وکي. how long should the computer wait before accepting subsequent repeated keystrokes. دا مې هم for example ورته 0.3 واغېستو تاسو ورته وګورئ. یعنې دا settings دي صحیح ده.
به زر علامه میک د کیبورډ ایزیر ټو یوز تا د باندې مې کلیک وکړو د باندې دا باوس مې واغسته ادر سیټینګز د باندې مې کلیک وکړو بل ما سره ادر سیټینګز دي بیپ when keys are pressed or accepted لکه څنګه چې استاد beep when keys are pressed or accepted لکه څنګه چې تاسو आवाज اورېده کنه دغه شان आवाज به تاسو لکه څنګه چې تاسو आवाज اورېده دغه شان आवाज به تاسو ته چې کله کی accept کړئ یا پریس کیږي display the filter key icon on taskbar کې د ماته د filter keys icon راځي صحیح ده کنه دا موږ سره filter keys بل option موږ سره څه شی دی make it easier to use keyboard shortcuts underline keyboard shortcuts and key access keys underline keyboard shortcuts and access keys بل option ته تاسو ګورئ make it easier to use keyboard shortcuts underline keyboard shortcuts and access keys underline keyboard shortcuts and access keys دې باندې ما چیک ولګاو دا مې اوکې پریس کو اوس چې تاسو کله alt پریس کړئ لکه دلته رائټ کلیک کوم دې ځکه ماته دا کوم شارټکټ والا کیز چې کوم دی ټول ته انډرلاین شو یعنی فار ایگزامپل دلته رااله ما اورګنایز تر رااله ما لیاوټ تر رااله ما مینیو تر رااله ما دې ځکه چې کوم تاسو تخکاری دا هر یو دې ځکه ته فار ایگزامپل یو شارټکټ به پریس کړئ وی کې دې پریس کړه تاسو به ویوز اوپن شي ویو alt v ریفریش وځو هم alt v سوري الته ما فلټر کیز کې چیک لګولې دي نو دې د وجه نه چې ماته دا نه کی صحیح ده نه به کلیک است کما دا به اوکې کما است شو alt v ماته اتوماتیکلی برایش alt t اتوماتیکلی ماته اوپن شي یا زر اعظم فار ایگزامپل ډیسکټاپ باندې رائټ کلیک کوم زم چې ریفریش دې زر وهلای شم زور تم چې ریفریش دې زر پریس کړی شم رائټ کلیک ای ځکه چې په ریفریش کې ای انډرلاین دی که زه نیو تر اعظم رائټ کلیک ډبلیو اف فولډر راته راغی رائټ کلیک ډبلیو اف نو اتوماتیکلی ماته فولډر شارټکټ په تھرو باندې به ماته راځي نو اتوماتیکلی به ماته فولډر شارټکټ په تھرو باندې راځي بیزر عالم ایز of access center تا بل option څه شه ده prevent windows from being automatically arranged when you move to the edge of the screen دا مو دویم پارت کې ویلې ده هله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست دا موږ سره دریم پارت څلورم پارت به ان شاء الله بل ویډیو کې وایو